پاکستان سره د جنجال وروسته طالبان په ډیورنډ کرښه پوستي جوړوي. وروسته له هغې چې د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې طالبانو د پاکستاني ځواکونو سره نښته وکړه، ویډیوګانو کې ښکاري چې طالبان له اغزن تار څخه هم تیر شوي وو. اوس تازه خبر دا دی چې اسلامي امارت د ډیورنډ فرضي کرښې په اوږدو کې نوي پوستې جوړې کړې. د افغانستان سرحدي ځواکونه په سویل ختیځو سیمو کې نوي امنیتي پوستې رامنځته کوي. د هېواد په سویل ختیځ کې د امنیتي چارواکو ویلي د ډیورنډ کرښې په اوږدو کې د پولو د خوندي کولو لپاره نوې پوستې جوړې کړې دي. په پکتیا کې د 203 منصوري قل اردو چارواکي وایي د دغه زون د 2 ولایتونو د امنیت ساتنې لپاره یې ګوټلي ګامونه اخیستي. د قل اردو د قمندان په وینا چې تر دې دمه د دغه زون په اړوند ولایتونو کې هیڅ کومه لویه امنیتي پیښه نه ده رامنځته شوې. د هېواد د نورو ولایتونو سربیره په سویل ختیځ زون کې د اړوندو ولایتونو د امنیت له تامین خلک خوښ دي او غوښتنه کوي چې د دغه وضعیت د لا دوام لپاره باید کوټلي ګامونه واخیستل شي. خلک وایي پاکستاني ځواکونه تل هڅه کوي چې د بیلابیلو لارو د افغانستان خاوره تر خپل حاکمیت لاندې راوړي. نو طالبان باید په فرضي کرښه کې خپل د سرتیرو شمیر ډیر کړي او د پنجاب هر ډول غاضبانه اقدام ته په وخت او چټک ځواب ورکړي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.